وزیراعظم عمران خان لخوا د پارٹی او حکومتی ترجمانانو اجلاس نن طلب. اجلاس کے بعد ترجمانان وزیراعظم ته په سیاسي او معاشي صورتحالو بریفنگ ورکوي. اجلاس لږ وخت پس د شروع کېدو امکان. ملکی د سرمایه کاری لپاره یو بهتر ماحول جوړ کړی شوی دی او سازش لاندې څه خلکو د معیشت متعلق غلط بیانی کړی. اپوزیشن د آزادي اظهار رائے متعلق غلط بیانی کړی. اطلاعات مشیر فردوس آشکوان میډیا سره خبرې وایي د صحافیانو مسلې حل کولو لپاره په صحافتي تنظیمونو مشتمل کمیټي به جوړولی شي. ایک منتخب حکومت کو گرانے کے لیے ساری غیر آئینی اور غیر جمہوری زبانیں اور غیر پارلیمانی زبانیں استعمال کی جا رہی ہیں. دا منتخب حکومت غرزول لپارا غیر جمہوری اور غیر پارلیمانی جب استعمالی گی. دا نیب ریکاوری راروان دا او دا نیب دنباق خبر نرازی. دا صرف زرداری زمانت کے دل خبر دا. ریلوی وفاقی وزیر شیخ رشید وینا وای بلاول بٹو زرداری دا تلسو کلونو چې د هغه پنځو کمپنو ډایرکټرو. ملک د قانون نومې سیز موجود نه دی. حکومت رټ ناکامه شوی. جماعت اسلامی امیر سراج الحق په حکومت تنقید وای د موجوده حکومت دور کې اسپتالونو کې خو مریضان هم محفوظ نه دي. موجودہ حکمرانان کشمیر فروش دی. هغوی کشمیر خرڅ کړی. جماعت اسلامی په 28 دسمبر ڈی چوک اسلام آباد کې تاریخی کشمیر مارچ کوي. جماعت اسلامی خیبر پختونخوا امیر سینیٹر مشتاق وینا وای عمران خان ټیپو سلطان نه بلکې ټویټر سلطان دی. هغه صرف په ټویټر او میډیا کشمیر آزادول غواړي. انشاءاللہ 22 دسمبر کو اسی اسلام آباد سے پاکستان کی سلامتی اور کشمیریوں کی مدد کے لیے ایک طاقتور آواز اٹھے گی. د پاکستان د نظریاتی کردار حفاظت بکو. د پاکستان خلاف د هر سازش با په ایمانی طاقت سره مقابله کو. جماعت اسلامی رہنما لیاقت بلوچ وینا وای په 23 دسمبر با پاکستان د سلامتی او کشمیریانو د مرستې لپاره به یو طاقتور آواز اوچتیږي. بھارتی فوج لخوا مقبوضہ کشمیر کے ظلمون سلسلہ جاری. فوجی معاصرے نن یو سیل یو دیش ورزی پورا. وعدے کی تعلیمی ادارے کاروباری مرکزوں بند. انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس معطل. بے گناہ کشمیریان سخت مشکلات سر مخ. کشمیر میڈیا سروس مینا بھارت خطے کی دامن لپارے ولویا خطرہ دا. بی جے پی حکومت آر ایس ایس نظریے تود اور کبھی. اقوام متحدہ کے پاکستان مستقل مندوب منیر اکرم وینا وائد عالمی روڈ ولی دے بھارتی جاہلیت مخنیوی کی خپل کردار ادا کری. عالمی رہنما فہرست. وزیراعظم عمران خان مقبولیت کے اضافہ. وزیراعظم عمران خان پر ٹویٹر دا دنیا پنځم باسر رہنما جوڑا شوئے. وزیراعظم بھارتی وزیراعظم نریندر مودی ہم رست پاتے کھڑے. پر ٹویٹر عمران خان لسا شاریہ و ملین فالوورز موجود دی. داوانه منمل لپاره امریکی خصوصی نمائندہ زلمی خلیلزاد په ورځنی دورہ پاکستان ته را رسیدلی. زلمی خلیلزاد د خارجه چارو وزیر شاه محمود قریشی سره ملاقات کړی. ملاقات کې داوان امن امن په شمول خطه کې امن و امان په مجموعی صورتحالو خبرې اترې. سندھ ہائی کورٹ لخوا پیپلز پارٹی رہنما اور سندھ اسمبلی اسپیکر آغا سراج دورانی درخواست ضمانت لپارا منظور. عدالت آغا سراج دورانی تا لس لکھ روپو مچل کو جمع کولو حکم. سندھ اسمبلی اسپیکر دامدن نزیات و اثاثو جڑولو کیس کے گرفتار شوی. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کی ہنگامہ رائی پر الزام کے نور یو کم دیش وکیلان گرفتار. گرفتار شوی وکیلان شمیرہ اتیا تر رسیدلے.
وکیلانو خلاف بریک ڈاؤن جاری گرفتار شوی وکیلانو کی اتر زمنگ تانے پولیسو گرفتار کری پنجاب پولیس وینا خیبر پختونخوا بار کونسل لخوا نن مسلسل په پنځم او رزم هړتال وکیلانو لخوا د عدالتونو نه بایکاټ وکیلانو په عدالتونو کې د عدم پیشۍ له وجې سائلین مشکلاتو سره مخ د بلوچستان په کلا سیف الله سیمه کې د پټرولو نه ډګاړې او د مسافرو بس جنګېدلې پیښه کې دیارلس مسافر د سوځېدو وروستو پاک رسېدلی ګاډو جنګېدو وروستو په بس او پیکپ کې اور لګېدلی اور لګېدو له وجې دواړه ګاډي ایره شوې لیویس چارواکو وینا د ټانګ ګومل تانې حدود کې پولیسو په ګاډي د ګرینډیډ حمله په حمله کې د ایس ایچ او عنایت الله په شمول وکسان ژوبل ژوبل شو کې او لاروی او نور پولیس اهلکار دي چمن کې انجمن تاجران او سیول سوسایټي احتجاجي ریلی ریلی کې په سلګونو خلکو ګډون حکومت د اوړو د سمګلینګ مخنیوی وکړي مظاهرینو مطالبه صوبائی حکومت لخوا یو ځل بیا د اتم نهم لسم یولسم او دولسم جمعه د امتحان په اړه شوې فیصله بدله صوبه کې د اتم جمعه د بورډ امتحان نه اخیستو او د نهم لسم یولسم او دولسم جمعه د بورډ امتحان بیل بیل اخیستو فیصله شوې خیبر پختونخوا تعلیم مشیر ضیاء الله بنگر شوینه اسلامیہ کالج پیخور کے گل داودی کلیس نمائش شروع نمائش کے طلبہ و طلبہ سیلفیاں اور تصویروں نمائش سرا اسلامیہ کالج خوندونا اور رنگون او بدوا شانگلہ کے دواور وریدو سلسلہ جاری شانگلے پر مختلف سیموں کے دشپگ وینچنا زیادہ وور ورے گلے وور وریدو سرا یخنی شدت کے اضافہ شوے باجوڑ کې هم د باران او په غرونو د واورې ورېدو لړۍ روانه خلکو د یخ موسم نخوندونه اخیستي ځایي خلکو د ګرمو لباسونو او خوراکونو استعمال هم شروع کړی راتلونکي څلېرېش ګڼټو کې د ملک زیاتره سیمو کې د باران امکان نن بالای خیبر پختونخوا شمالي پنجاب اسلام آباد ګیلګت بلتستان کې تیز هواګانو سره په غرونو د واورې ورېدو هم پیشنګوئی تیرہ ورځ بالائی خیبر پختونخوا بلوچستان اور پنجاب کی ځینې ځایونو کې باران شوی پینڈئی ٹیسٹ کې باران درېمې ورځې لوبه د لم لیټ کار تیرہ ورځ هم د باران له وجې ټوله ورځ کې صرف د اتلس اورونو لوبه شوې لس کاله پس تاریخي ټیسټ میچ ټوله مزه باران خراب کړی او برطانوی انتخاباتو کې رساجد جاوید او ناز شاه په شمول پنځلس پاکستانی کامیاب د بوټونو شمیره پوره کېدونه پس د نتیجو راتلو سلسله هم جاری انتخاباتو کې د برطانیې وزیر اعظم بورس جانسن کنزرویټیو پارټۍ او لیبر پارټۍ ترمنځ سخت مقابلې امکان